بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زم ساس ورور ساس ملگري اماد احمد صحابيوال زم ساس په خدمت کې موجود يم. سليم ماما سره سليم ماما تخواس کوم چې تاسو ته مزيدار وني رحمان بابا باركي روبايو کې امید لرم چې ټومي نوال بخي جن او مزي اخلي او دین تاسو ملګر سره شیر کړي او مزي تنو اخلي مزيدار دو رحمان بابا باركي با روبايي تاسو ته پیش کړي. سليم ماما ته زه یو وان چې تاسو ته ربائی پیش کی. سلیم ماما ارشاد وای جی گویا سے کردگار در رب زما چتا ہے لکل اختیار در رب زما شریک نگری پخبل با چاہے کی چ بے شک شریار در رب زما امانی بزرگوا چتو کہ وای دا ما بزرگوا در رب زما بے سایل تک بن نل رحمانا تر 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 برقرار در رب زما عاشق تو رب اللہ رمین مشی جدائی بر پناک پنا مشی پجڑ رنگ بدل سوخ کے بئی گیر دو رنگ پزر گل در خان نشی امیشل سر دگن پا پکر ناس تید رحمان غنی مشغول پس نامشی پیدا کرے بخدای نو دا دنیا که صورت تا محمد نو پیدا طول جہان دا محمد پوری پیدا شا محمد در تمام جیان با خدای مگانا بے شکا چی بندر نور کل والا صفاتی پر اخشا در رحمان دا محمد در خاتمیم کمی خدای نکردی در جدا پیدا کرے بخدای نو دا دنیا دا دشم دا چا دا مخ پارمان ٹک ٹکو یا انسان با دشمن نکی دا ٹک ٹکو پینی لے چی برگی توری مانا تاشو ما پخپلا پری تور کزان ٹک ٹک کال میوش چوی سال جانان غالم دی پتما کی پراتش خان ٹک ٹک او دا غیشت دا غدار دا کلندرہ دا غیشت دا غدار دا کلندرہ چو شپی و دیدار شکان ٹک ٹک اگا سو کچھ دیش پتیخ شہید شا اگا سو کچھ دیش پتیخ شہید شا داری پروت پا پیخور کی رحمان ٹک ٹک ما ویز بنکلم پا خوبانو بانی مینا مینا دا خوبانو چوی دا زلگی مینا زمکه او مغاس ودی چې په سر ور بلیږي روغه خلک شو درنځور ته ماج بینا خدای زما په برخه شکی کړه دا دلنا خدای زما په برخه شکی کړه دا دلنا خو هم په دې برخه کتره خدا کشیرینا سر در رحمان درو می دې اجران په تیرا تورا ته نکابان شیا الای عالمینا او دا لیونه شم نن می یار دې نه دې مار دو کونو سردار دې نه دې ار یو بوټه خپل خپل می ونی سی په نارنج کې می نار دې نه دې او چې بي سي ورته غني وي خود غریب وي ما غریب سره یو خیال لیدل نه دي دوره بخ مې چا خیال لیدل نه دي مالداري او دینداري سره نشي ما مالدار سره دیندار لیدل نه دي او در رحمان د محمد د خاتم مې مر چا داسې دلبال لیدل نه دي او ولې نه ګورې و ما ته څنګه پس یا ته وی د غم د داو غم پس ستا په عشق کې چې مې ویني لم جاړي جړ ویرا سره نور لم پس ستم کار چې ستم کان دي سبا نکړي ته ما غریب کوي ستم پته په مطلب دې رسرو شوند نه پويګم د دړګي وینې مې سکي ادم پته زه رحمان په خپل ګرام ګرام چې ماینم زه رحمان په خپل ګرام چې ماینم ولې نور لم می بولی ګرام پته زه چې مکه ته نظر کوم جړه راشي دې په دې مکه کې نبی خیر مانشته مقبره لره چوار شم جړه راشي مقبره کې مخواګه خواګه دوستان شته دریا په غاړه مګر د ملنګار دریا په غاړه لولي خاماران شته او ملکانان چې بڑی اخلي خوشحالي کی مخ کې نګور جلار د ګلستان شته رحمان چې غشولم خطا نه دی په بغداد کې مې کامل کامل پیران شته.